السلام علیکم دوستان، راجو جوړ راځه تاسو د سیاچا مې پټن دا د خیر سره بابا او اجانی خورا ورسېدل پس ډېر وخت سره ځکه چې د دې ساحه چې و ډېر سره نه امن و رسته د کې مناسبه تکولې چې نن دا شان مې نو کار نه کاوه نو د دې مشتانه د خیر فلایغه دوه ورې پر سره و موږ رسته د کې نه سوي تکولې په دا خاطر سره مو دوی ته وویل چې موږ ول په رقم نه په رقم تاسو ځان ورسوي چې دا مېشتانه موږ ته تسلیم کړو دا خلک وایي چې د دې احوال موږ ته راواستوه چې څنګه دي پر سهال باندې ژوند نږې پر سهال باندې ده دا دې نو اجانی ته به پوښتنه وکړه اجانی سلام علیکم په خیر ښه سر خیر فلت جوړ وکړه کړه کړه څنګه په دا جنگو په دغه حال کې څنګه واست خو هیڅ ټلیفون هیڅ شی مو نه سپېد سره کولای نه کېږي مسته ټلیفون مې راوړې دي ټلیفون ګر سره کې باندې دغه د سار څومره چې رجول له جنگو شروع او دغه د مزمر خاط مې نه نه دي بس ته نه ځای نه ستلې کدا د مزه بس څنګه وګورې ته مې نه کړې بابا خو مال ته پات سوي ودرسه ک څنګه وو بابا له ته پات سوي ولا ته دي وس مور مال ته د امر ال ته دي زو تم راځه چې وو ځته به سره په کریا پیدا کو او انا بو انا ته شپې کو نو څه کو په جنګ کې و نو نو بابا ولي پات سوي بابا ولي پات سوي ولا ته ما پاتې ژبو څه ما له ته ولي پات سوي ما پاتې هله زه خو نو چې پاتې یم شه زرای نسته ما چرګار نسته زه دا ولاړ نه یم دا ټول نه ما در لزره کور خو ډیر څه دي ګاډ بس یو کور موږ یو کور بل دی یو کور نه یو کور ما لا فات سپارلې څنګه وکړو یا بس را ووزه خو دی جنیم در تو ویل چې را ووزه بالا چې زدا ته په لاس توکل پر خدای دی هغه به ټول خدای خیر کی خو را ووزه زین نو اوس خو نو سر اور دی په سر اور کی ځان ساتي وای په سر اور کی ځان ما ساتي هغه سید د خو نو چې نن خو د خدای د پاره چې د خدای دوست نه په دې ګرد د نن د کړي بدر وطن پر بلنه د خدای پښتنه لا ولا سره باندې خدای خیر کی خدا دے بابا دے خمرا وہ گشتہ لدا جی رالی دا خیر سر استاد اجنیا دا دے استا سد اول میش او دشپج میش تو حساب پر وځي دا د کی وچ بیا دا د اوس دوه میاشتې غېدی او در روانو دوه میاشتې غې مم در کی چې بیا به تاسو په تکلیف نه سې چې دا غزا څخه راځي تر دا ځای پورې په یو رقم په زحمت په تکلیف باندې خدا دوه نیو سعید در ته چې دا څلور میاشتې ان شاء الله تاسو بیا بیا غمه یاست و ا دې د هغه حساب دا دي در کی د خیر سره د ټول مسلمانان سره بس الله دې ټول ته وزن ورکړي خو نور داس په ملو نوم ست دوستانو هغه به خدای خیر کی هغه به خدای خیر کی زمال د دوستان ته وایم چې نور داس په ملو نوم ځای نوم ست چې داس ډیر سره به وځلو به ولاج نو تاسو کوم کم کاری ته ډیر سخت اړتیا ده بس په دغه حالات کې چې تاسو خپل کومکونه ډیر کې ان شاء الله موږ به ډیر حد پر د ډیر مسلمانانو لاسته وي وو نور پر پاک رب سوارم د الله په امان.